امشى. İşe gaza. Gaza. Gaza kana. Şaba. Diki. Diki. Başa diki. Kani دا اوس موږ وختو ټاپ ته لاندې ټوله بټخېلې ده. مخامخ د باډوان غرونه دي. دا موږ چې پکې وس ناست یو موجود یو دا ټایم. دا پکې ګنبد دی، هېته ګنبد ویلې کېږي. دا د ګنبد غرونه دي. جیګې چې دی نو دغه د کاڼو پسې نښتې بس دغه کاڼې را خوري او دا پکې سپومی به تاسو ته ښکاري. Jiggy, Waqas.
وبس کیجی کی کتا گیل نشی کگیل شو کتا دا غزی دی کاپتا نن دې سم غزی نه کاری دا بخیله دا وسمو ولاړ دا گنبد غرونه دې ته ویل کی دا ګیر چا په جسو نه نه هغه مخه مخ د باډوان غرونه دی او جی کے اسرم راغلے دے جی کے ممبر روخے جو جی کے وگے شے او بنش تو وہ بالکل ختم شے نور کلا بدی زگی مانی ډیر زیات ابشار او دغه بیگی دی کی کوس خیال وګ دی کی د لاچی دی لاچیانو د وجی نه چدی د دی لاچیانو د وجی نه دا غون غر لو بو چ شوی دی الان کی بدی زی کی وخت دی کی ډیر زیات او بوی دې زګونی کې وړې وې دا کې ګیر شا پیرا ګورې دا د چن پکې ولاړ دي نه سکی تا سکی جی کی خلا بند کا خلا بند شابه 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 زه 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 جی کی شابه زه خکته زه Morning, Padilla.